بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. مخکی آیت کی اللہ پاک مومنان تا حکم وکو دنیکو کولو مخکی دا حاغی ورزی دراتلونا پا کم ورز باندی چی اغسطل خرسول او دوستی بیا پا کار نرس فسرین بدی کی فرمائی چی مراد دا دینا دا قبر حلت تے یعنی دا انسان مرگ راتلل چکنہ انسان تا مرگ راشی نردہ سرا ہیس دوستی غبیاد تا فیدہ نو نکردہ سرا دا دنیا دا ٹول مال او دا ٹول دنیای او دا تبیہ دا ہم فیدہ نو ورکی بغیر دا دا نیکو اعمال زکا اللہ پاک حکم وکو پا اطاعات سرا چتاسو زما احکامات پورا کوئی پا کارا پا پٹا پا ہر طریقہ باندے دی آیتنا اللہ پاک دخل قدرتو نو بیان چی اللہ پاک ہا غزات تے چی اسمانونا اوزما کئی پیدا کری دا دا اسمان نا اوبرا ورائی چی پدی سرا ستاسو دا پارا دا خوراک او دا فیدی شی زنا رو باسی او دا غی اللہ پاک ستاسو دا پارا کشتائی تابع کری دا چی آغا پا دریاب کی گرزی دا اللہ پاک پا حکم سات زکا دا ملکونو دا دنیا چی سمر غٹ تجارت تے آغا پا سمندری لارو باندکی او هم دغا کشتای دا چی ردی دا پارا او با یو داسی شیز دا چی هم دی لفیده ورکی انسان دا دی او بو پا ذریعه باندی دا دی کشتای نا فیده اخلی او هم دغا یو شیز دا یعنی او با چی ردی پا ذریعه باندی دی کشتای تا نقصان دا اشارہ دا پدی کی انسان تا او دنیا دی زندگی چھے گورا ہم دا غی و دنیا دا چھے انسان دا دی دنیا نا دا دی زندگی نا فائدہ آئے او ہم دا غی زندگی او دا غی دنیا دا چھے انسان تا ردی نا فائدہ او نقصان رس کچر تا دا کشتائی پا دی اوبو باندی لپاس روانے نو دی کشتائی تا با فائدہ رسی یعنی دا بخپل منظر مقصود تا پا آسان باندی رسی او کدگا اوبا دی کشتائی تا دن نلاڑی نو پا زید دی چی دا خپل منظر مقصود تا ورسی بلکہ دا بیا حلاکی وز دگا دنیا چی انسان پا دی کی زندگی تیرائی او دا دنیا دا نعمتونا دا دنیا دا شیزونا دا دے دا خپل ضرورت موافق استعمال ہے خپل ضرورت پا دی سر سر کئی نو دی انسان تا دا فائدہ رسے او کلک دا دنیا دا محبت دا انسان دا ضرورت نا اخوا زلطا کوز کو
نو دا د انسان د پاره د هلاکت سبب ګرځي، لکه څنګه چې کشتۍ ته اوبه داخلي شي او د کشتۍ د پاره د هلاکت سبب ګرځي. نو الله پاک فرمایل چې دغه کشتۍ د مستاسو د پاره تابع کړی ده په خپل حکم سره، چې دا په دریاب کې ګرځي یعنی تاسو ته فائدې اخلي. وسخر لكم الانهار او تابع کړی ده ستاسو د پاره نهرونا، چې په دې سره هم تاسو فایده اخلی د اوبو د پاره، د پټو د اوبو د پاره، د فصلونو وغیره د پاره، دغه شانتي د صفایي د پاره د اوبه د انسان د فایدې د پاره راځي. فکا وسخر لكم الشمس والقمر دائبين او تابع کړی دی الله پاک تاسو د پاره خپل حکم سره نور او سپوږمۍ دائبین چې همیشه روان دی، په یو طریقه باندې دازی او رازی. هغه طریقه را دی چې سهار نور راخیجی او ماخام دغه نور واپس ډوبیږي او بیا سپوږمۍ راخیجی او چې سهار کیږي دغه سپوږمۍ دا واپس ختم شي، د انسانانو د نظر نه غایب شي. په خاص مدار سره د دوانه رفتار کوي، چې د نور رفتار په کال کې یو پیرا پوره کیږي او سپوږمۍ په میاشت کې خپل رفتار هغه یو پیرا پوره کوي. دا طریقه ردی دا الله پاک د انسانانو د فائدې د پاره دا نور او سپوږمۍ پیدا کړی دي او په یو خاص رفتار او په یو خاص دایره کې دوی ګرځي. کدا خپل زیګینا د اشاری په حساب باندې هم نور راخته شو، نو دا دنیا دا نظام دا به درهم برهم شو. د دې دا هغه ګرموالی او تپش سخواله هغه بیا انسان نشي برداشت کولای، نه به دا فصلونه برداشت. وسخر لكم الليل والنهار او تابع کړی دي ستاسو د پاره ورځ او شپه، چې دا هم په یو خاص رفتار سره کله ورځ لنډ شي شپه اوږده شي، کله شپه لنډ شي ورځ اوږده شي، او په یو خاص اندازه سره ورځ او شپه راځي، چې هم دغه رڼا او دا نور د دې رفتار رواني او داسې هم نه ده چې اکدم بس تیار شي لکه بجلی وشته دا رڼا ده چې بجلی لاړې چې اکدم تیار شي، نه داسې طریقه هم نه، بلکې په قلاره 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 انسان چې ګوري بس تیار شي. دغه شانتي د شپې ختمېدل اچې هم انسان ګوري تیاره رو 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 خړواله ده په حالاتو کې راځي، چې ګوري انسان رڼا شوی دا هر څه رڼا په یو خاص اندازې سره الله پاک دا ټول شیزونه چلی او دا خاص نظام دا برقرار دی دا الله پاک. بل په دې ټولو شیزونو کې دا الله پاک دا وحدانیت دلائل هم دي، ځکه الله پاک په سوره آل عمران کې فرمایي ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقل. چې کم قوم د عقل نکار اخلي داغو د پاره په دې کې د الله پاک د وحدانیت دلایل. سوره آل عمران والا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الالباب د صفا عقل والا خلق د پاره په دې کې د الله پاک د وحدانیت دلایل. وآتاكم من كل ما سألتموه
او الله پاک تاسو له درکړی دی هر هغه سيزونا سألتموه چې تاسو غوښتو هغه یعنی ستاسو هغه ته حاجت او ضرورت ستاسو د ضرورت سيزونه الله پاک په دې دنیا کې پیدا کړی ستاسو حاجت او ضرورت هغه پاغي باندې پوره کړی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا أَوْ كَتَاسُوا شْمَارَوَي نِعْمَتُنَا دَ اللَّهَ پَاك لَا تُحْصُوهَا نُشْمَار بَنَقْرَشِ دَ يعني دَ اللَّهَ پَاك نِعْمَتُنَا هَغَ دُمْ رَدِيرْ دِي چِكَ يَوْ إِنسَان نُو بَلْكِ دَا تُولَ دُنْيَا رَجَمَشِي أَوْ كِيدِ او ردی حساب کتاب شروع کی نو دا اللہ پاک دا نعمتون شمار بہا غوانک قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مدد اللہ پاک فرمائی کچری دا دریابونا دا سیان جوڑشی او د الله پاک کریمات یاری نعمتونه په دې باندې نکل شروع شي نو د الله پاک د نعمتونو د شمار نه مخکې مخکې لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربه دا دریابونه به د الله پاک د نعمتونو د لیکلو نه مخکې مخکې دا به ختم شي وچ بشي ولو جئنا بمثله مددا اگر کردی امر نور دریا بنا اغا راوستے شی او اغا هم سیانی جنیش زکا پا ذرہ ذرہ پا یو یو حالت کی دا اللہ پاک نعمتونے چی صرف انسان پر اخپل بدن کی دا اللہ پاک دا نعمتونو شمار شروع نو دا شمار هم انسان نشی خدا هاگا انسان تا پتلگی کم انسان چی دا انسان پا دی جسم باندی عبور او علم لری چی دی زڑا تا پا کم طریقہ بانی کنیکشن را دا انسان دی جبی تا چی دا کمی کنیکشن او دا کم رگون را غلی دی چی دا پا کم عجیبہ عجیبہ طریقہ باندی را غلی دی دا انسان دا دی غوگونو دا ربط چی قائم دے چی دا پا کم ناشنا طریقہ باندے قائم دے دا غشانتی دا دماغو دا توازن دا دماغو دا قوت دا دماغو دا مدافعات دا حالتون چی قائم دی دیتا چی کم رگونا کم کنکشن را رسیدری دی دا دی دا حفاظت دا پارا چی اللہ پاک پا دی لپاسا کمی فردی پیدا کردی دا غی اغا بارکوالی بیا دا غی نا چاپیر دا حفاظت تا پارا دا دی اڈو کی دا ڈڈوالی چی پا کم کم طریقہ باندی خدا حق انسان تا پتہ لگی ما دا تا پتہ نلگی ما انگا بوا نیو پا دی باندی یعنی پا دی حالت باندی خاص طور باندی ڈاکتران پوہ دا دی حساب کتاب پا دی قدرتنو کی چی کئی پا صحیح طریقہ آ ڈاکتر کولی لیکن ڈاکٹر حقا پا دی کے کئی بھائی کہا غا پا دی باندی پا حساب کتاب راشت یقینا نیچے حقا با دا اللہ پاک دا حکم نا فرمانی چرتا بیا ہوگا واس کما تا حساب کتاب کون ما تا خساہیری دا اللہ ساو دا اخت اخکاری جو سر مشکل خبر آگا دقا کہا دا پاس کپر اخکاری نو پا خواہ ما تا پتا نلگی چرا دی دن نا کنیکشن دا دی کم سسٹم چی اللہ پاک پا عجیبہ او پناشنا طریقہ باندی پیدا کرے دے بیا دا دی چی کم عجائبات دی دننا پا دی کی چی دا اللہ پاک کم قدرت دے نو آغا ما دا پتہ نلے زکا پا دی پا اصل حقیقت بانے زفوانے نو دا دنیا نعمتونا آغا نو بلکی پا انسان پا بدن کی چی کم نعمتونا دی ردیش مار کے انسان کول غواڑی ردیش مارون دے نشد اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ یقیناً انسان خامخا
ظلم کون کے او ناشکر دا دی ہر سبا وجود انسان دیر ناشکر اللہ پاک پخپل بند باندے دا ہر شیز پا بارکی دا ہغی پورا پورا شکر ہون ندے لازم کرد زکا دا دا انسان دا پار دیر مشکل دا انسان دا طاقت نہ ہون بہر زکا کا انسان دا اللہ پاک پا یو یو نعمت باندے شکر ادا کئی او پا دا باندے لازم وے پا یو یو نعمت شکر ادا کئی یقیناً چه انسان دا زندگی دا اولنی سکر نوال او دا مرگ پوری سریب دا اللہ پاک دا دی یو قدرت چه دی دا سا اخر دن نی بوزی او بہر خیران نشی که دی خو بالفرض کشی چه طول عمر انسان یخی دا چا سر زرب بر خبری نکی دوڑی دی نخو ہی سوم نکی کچھ یو سا دن نکی شکر ادا کئی یو سا رو باسی دے شکر ادا زکا دا سا دن نتلل او باہر تراتل دا ہم دا اللہ پاک دا دیرو قدرتونو نشانہ دا سنو چی صرف دا یو قدرت تے زکا باہر تا سا چی رو باسی انسان دا دی سرا دا دن نکم جراسین کم ناکارا مادہ چی پیدا کی گی پا انسان کے حقا دا دی سرا خارجی دی دا دن ساتلو سرا کم دا انسان دا فیدی دا پارا پا ابو ہوا کی چی کم نظام او قدرت اللہ پا خود دے حقا دا انسان جسم تا منتقلی گی جسری پدی دے سا علی نو دا مرگ پوری چی دے نڈوڑے خوری نپکی منز او دست بل سعیس نکے دے دا شکر ادا کئی نو کوشی نو ردید سا صرف شکر دا نور سمرا چی اللہ پاک دل دا بدن دا حسی دا اعزا دا ورکڑی دی ردی شکر بدے پا کم تیم کھا دا بیا دا کم نعمتون چی اللہ پاک منگل را کڑی دی کمی خوشالیانی چی اللہ پاک پا منگ باندی راولی دا غشان دی دا مشارانو دا کشارانو دا اولاد پا بارکی دا نورو دیرو شیزونو پا بارکی چی پا منگ باندی دا اللہ پاک دا کم خوشالیانی دا فراخی دا رزی دا دی شکر با پسٹے لیکن اللہ پاک پا انسان دا ہر سا دمرا ندی لازم تھی کچھ صرف او صرف پا یو کیم کی ہم انسان دا اللہ پاک پا دی قدرتونو کی سوچ او فکر کئی او دے دا اللہ پاک حمد سناوون اللہ پاک دا دن پا دغی معمولی الفاظ سرا ہم رازی کی گی او دا خپل نعمتونو نور وافر والے پا دا باندی کئی زکا اللہ پاک مخ کی آیتونو کی فرمائی لی دی لئن شکرتم لازیدن کتاسو شکر ادا کو تما پا نعمتونو باندی استاز دپار بیزن نور سے واقع او کنا شکری وقرا ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اللہ پاک کوئی زما عذاب دیر سخت ہے بیام تاز زما سکولے نشد زما خدایی اسی ہون کامل دا اغستاسو پا دی شکرونو نشکرونو باندی چرتا نورا نکامی دے گی خود تاسو تا پدی کی خیر دے ستاسو فائدہ دے او که تاسو بل پہلو اختیار ہوئی ستاسو نقصان دے اللہ پاک دے روح پاس دے اللہ الذی اللہ پاک ہا غزات دے خلق السماوات والارض چی پیدا کری دے اسمانونا او زمکا وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ أَوْ رَوَرَيْدَ طَرَفَ دَ أَسْمَانَا مَاءً عُبَى فَأَخْرَجَ بِهِ بَصْرَ عُبَاسِ فَدِيسَرَا مِنَ الثَّمَرَاتِ دِيرِ مِوِي رِزْقًا لَكُمْ نَبَارَ دَ خُرَاقْ سَاسُ وَسَخَّرَ لَكُمْ او تابع کری دستاسو دپارا الفلکا کشتائی لتجریہ ندی دپارا چی چلیگی فی البحر و دریاب کے بی امری ہی و حکم دا اللہ پاک سرا و
وسخر لكم الانهار او تابع کړي دي تاسو د پاره نهرونه وسخر لكم الشمس والقمر او تابع کړي دي تاسو د پاره نور او سپومۍ دائبين چې هميشه روان دي وسخر لكم الليل والنهار او تابع کړي دستاسو د پاره شپه او ورځ واتاكم او در کړي دي تاسو ته من كل ما هر قسم هغه څه سألتموه چې ستاسو ورته ضرورت و وإن تعدوا او که تاسو شماروئ نعمت الله نعمت الله پاک لا تحصوها دشمار بنکلی شدا ان الانسان یقینا الانسان لظلوم کفار خامخا ظلم کونکے او ناشکر دے